مراغلي. हाँ थैंक यू, लाइव शेयर के। हाँ फ्रेंड लाइव शेयर के डबल टेप कवे। हाँ तपरुन ने वेरा गली, तपरुन लाइफ ने वेरा गली लगा। وعليكم السلام. نعم برون ده نوم راغلي. सही सही नोरा मन देखा ना वो साथ तो तेरी भी। ارده شكر لهم مالنا قربان توايا. بس الحمد لله سر دعا درسا ما في مني زما سيستر ما انا حبشي ويرا جوري على ولي قربان تقول استانا خبقين ولا فورنا سو خبقين. لا لا كإنسان دي كان عاسي بس زلت خبر راشي جي يرا بطن لگي دعوة دي خبر ما تزبور تنمى. تنسي خبرنا لا دفاقا سان دفاقلونا روالي شي دبل كولاو شي. دو كسان دو قلوني رولي فريند، دو كسان دو قلوني رولي. كوكو ويلكم دبل كولاو شي شابه يكنا دبل دفاقلونا جات دبل فينيش كولاو تي. كي. ها فريند دبل كولاو كي يو قل بل بكار دي. ها يو قل بل بس برابر شو. خان تينك يو يو يقول بس جهان مهرباني روالي كامل در كوي مهرباني بس فور دبل كي بس سپورت كوي. ها ولا طول بشريك ماني دبل كي سپورت كوي. اوكي دبل تيب خو کوي شا وی ټول ټول دبل تيب خو کوي لايف شير کوي دبل کیپ نه او کوي. ها فرند دبل کیپ نه او کوي شا وی ثانك يو دبل کیپ له او کوي. ها ټول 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 په شریک باندې دبل کیپ له او کوي دبل تيب کوي. ها دبل تيب مو دروي ثانك يو زو سیلی را لم کنه لا زما خواته اوس چې کله ما گیم نو لګولې نو کسان ډیر زیات ناستو او چې اوس ما گیم لګولو نه غته لاړه غا کسان تا خواته څومره نه ناستي تایسو و زه ورو ورو کمیږي. زما خواته صرف 15 کسان ناستي اوس درې شو کله زیات شي کله کم شي. ډبل ټیپ کوي خان ټول ټول چې کله کله لایو ون کوم کنه نو ډیری او دک کار دی کنه چې کله لایف ان کی نو بیا ډیر کسان راشي او نه چې لایف بیا ټول دي ټول په شریکه ډبل ټیپ کوي لایف شیر کوي. ها فرین لایف شیر کوي ډبل ټیپ کوي ټول په شریکه باندې ډبل ټیپ کوي ټول ټول ډبل ټیپ کوي ټول لایف شیر کوي. ها اوس زما خوا ته ډیر لک کسان دي اوس بیا ډیر سید نوام څنګه سید نو ډبل ټیپ کو شو بل لایو شیر کړو لایو شیر کې ډبل ټیپ کو وی سره ثانک یو ثانک یو یو جهان مینا هاي ډبل ټیپ کو فرند ډبل ټیپ کو وی براډ شیر کې ټول په شریکانه ډبل ټیپ کو लाइव शेयर के डबल टैप को कहीं। हाँ वेलकम शाहिद थैंक यू जमशेद जमशेद वेलकम थैंक यू तो डबल टैप को ही ब्रो शेयर के डबल پنشمنٹ پو کو ہوئے اور کچھ پنشمنٹ والا پو کس کو رکھ دیتا نا. وعلیکم السلام. ہاں بلا کوکو جان کوکو جان ویلکم افغان ٹائیگر ویلکم ٹول ڈبل ٹیپ کئی. ہاں لائف شیئر کئی ٹول ڈبل ٹیپ لائف شیئر کئی ایس ایس ویلکم डबल टैप ओके लाइव शेयर के फ्रेंड वालेकुम अस्सलाम कोको जान वालेकुम अस्सलाम। हाँ बट गेम की पनिशमेंट देगा ना। हाँ बस वर्दे रागी मरा तो विन करनु है वे पनिशमेंट तो आओ بل څوک راغلو که نه بس دواړه ځان ته یوازې لګو ګیم نه زما سیټ ته پته نه شي چې څوک شته او که نه یوازې لګو پرېږده نور څوک راغلو بیا بیا د یو بل په خبرو باندې نه پوهېږو.
ځان ته يا یوازې شنو یوازې ولدي لګو. لري کوه هاي بیا دونه شور کوي چی. والله خو بيانان خي ويلكم فيس ابو سليمان ویلکم ټول لایف ټول شیر کړي ډبل ډیز لايك شير کړي ډبل ډیز لايك شير ټول په شریک باندې ډبل ټیپ کوي. ها کار دته څنګه یې ده شكر ده ډبل ټیپ کوي لايف شیر کړي فرند. थैंक यू पनिशमेंट होता है ना पनिशमेंट वाला गेम देखा हाँ हाँ सही रहा पसो दे पनिशमेंट पसो दे कि पसो दे या दे पे 1,000 या दे 2,000 या दे सो नहीं या दे 1K ओके सही रहा थैंक यू 1K वाली पनिशमेंट देखा हाँ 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 ओके ते नहीं बता दो पता था تا ګوره ما په لوې غیره زه دې لري انا کوم چې دا خو دې ما په لوې پیرو وي یاره ټیک ټاک په لور ډېر نه جاي سره سره کې اوري زمو خو ته سوچ نه ته مونږ تصویر چیلنج نه راکې وکسان دو ګلو نه رولې ها وکسان دو ګلو نه رولې وکسان دو ګلو نه رولې ډېر دین نه صرف دو ګلو نه دي دا خو چې یو پیر دا ګوت دا سې کې بیا دا سې کې دا دوه ګلونه برابر شي دوه کسان دوه ګلونه راولې کنه فرند دوه کسان دوه ګلونه راولې ویلکم یو بل کس راولې شاوې شیر نی ویلکم ستاسو ته ډبل کولو کو زما په ته ډبل کولو شیر نی څنګه فرند ډبل کولو کو کنه ډبل کولو شو اوس پټ ډبل کې پلی کې فون کې باندې پنیشمنت دی ها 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 ویلکم سرتاج تا ګوره ما په لوې غیله زه درې راکړم چې راځم دې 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 ما هه دا ډبل حکولو کوي کنه ځالمانه دا ګوره ته مې نه ټول لاړ دا بس سرتاج څه ګوره کولو نه کوي نو خان ان کې سردار مونږ نه ټول ډبل کې پلی کوي ها هزه ډبل ټیپ کوي ښه به ټول لایف کې ډبل ټیپ کوي نو وسره ته پلی کوي هارد راو لري 100 والا انا کانو د ټیپ کوي لایف نو کوي کنه باندې ډبل ټیپ کوي هغه زه برابر شو زه اوکې ثانک یو مانا قربان ثانک یو پنیشمنت دې بچو دا ما چاله لایف نه شیر کړي زه کړه یو کله برابر شو نه ما هم چاته نه شیر کړي تو وسره مالا نه دې شیر کړي نه نه نو پرابلم زه درته پنیشمنت کوم زه ته وایم اوس نو وایم ایڈوانس کی कौन से लगे उस तू ही विन की आ टाइम देर दे एंड से पता लगी वो सी तू ही इनकी मैंने जमा खा तो सब डबल की प्लेस अल्लाह पाक पर सुखरा वाली जा खैर दे को वे मकाना सो करा सी तो पता ही इतना लगी ये अपन मां बन जूगी ना न तो उस मां वाले पनिशमेंट के न तो अब ये पता पनिशमेंट न को हां वाह वेलकम मुहिम हाय डबल टेप ओके खान फ्रेंड टू शेरी कमाने डबल टेप ओके ब्रॉड शेयर लास्ट के दुप लेके खान है ना जमा खत सपनी स्टो वाला अरे डबल टेप ने के बस चार दो ते इला पर पर और दो डबल टेप आया इसमें कई मावर दे वीडियो दी कई 5000 5000 शीशा भाई 5000 के डबल टेप टू लाइव शेयर के डबल टेप को ले हो गले का इस पता ही नहीं लगी लास्ट के प्लेश इन भैया वेलकम हाय टू लाइव शेयर के डबल टेप कोई हां टू लाइव शेयर के डबल टेप कोई फ्रेंड शेयर के डबल टेप कोई शाम बैठो नशी ओके थैंक यू फॉर जानन मनन कुर्बान लाइव शेयर के डबल टेप कोई हां वेलकम वालेकुम अस्सलाम سوګنيشته وزدا تا غټلې ما ته پته نه
وعليكم السلام، نعمة تغيير. نتا غتلي شاب اخوري بنشمنت و ما تعلوني من داتا غتلي هذا جيم بلاي بالكم كسب سهل صح. بنشمنت دوايا جيم بلاي كا ها بنشمنت دوايا بلا بنشمنت تشمي ها جيبا ها سي ده فاهم اوكي ها بتندي باني بغاولي كي خوب جانين زه لكلمات انا لذيذ انا فوق هذا دي شيء لا ده دش بيري ويا ويا زندا بات فوق جانان دش بيري ويا سنة ميرا فوق جانان ها سيد دس بيري ويا مكانا دش بيري اوكي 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 سيد جيم بلاي فور خوف جانان زندہ باد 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 نا پینځه ډېر نه کنه نا پینځه ور سره نور مو وین بل زه پورا نه پانچ پورا نه جام دا اے دا گیم را تمن کای ښا 1000 باندې پنیشمنت دی 1000 1000 باندې پنیشمنت دی ښا بیا ویم پنځ پیری نور مو وین نه بس پنځ پیریم پورا دی جام خازه صحیح ده اوکی تینک یو 1000 باندې پنیشمنت دی ښا صحیح تینک بس مونږ باندې څوک زه خفه یوري چې 1000 باندې اوس دی باندې پنیشمنت کو بدل به ختم شي ډبل راشي کنه ډبل کې پلی شي هغه صحیح دی دا دې دوه سټیک پم لاړ شي سارا سټیک پم لاړ شي مات شي واو تین ډبل ټیپ لایک شیئر کی ها ټول ډبل ټیپ کو لایک شیئر کی شو بھائی لایک شیئر کوم لایک نه دي شیئر کړي خاص پر شیئر کم ده لایک نه خاصه بس شیئر کا زمانی ما یو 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 دو پیری می شیئر کا هو سز مې یو نه کړو ما هو شیئر کو ساحل وړي کو سندي ساحل سچې لایک شیئر کې ډبل ټیپ کوي فرند لایک شیئر کې ډبل ټیپ کوي ها دی سول په شریف باندې لایک شیئر کې ډبل ټیپ साहिल संग गई साहिल साहिल पता नहीं किसी बोली खफर एक जार कोई हाँ तुम रही जोगा تور ته ویلکم تور ته تور ته ویلکم خفایم انا ولا خفای قربان بس خفای ویلکم رضا مزور نشی